الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد. عزتمند مسلمانانو ورونو او خويندو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې تاسو به روغ جوړ بیئ او خوشحال بیئ. زما د الله رب العزت نه دا دعا ده، دا سوال دی چې چرته هم یئ الله تعالی مو همیشه دپاره روغ جوړ خوشحاله او آباد ساته. الله تعالی مو د ژوند ټول ارمانونه پوره که. زما عزتمندو، نن د یوې نوې خاصې او بهترینې مجربې وظیفې سره د ستاسو مخکې حاضر شویم. زما عزتمندو، دا د استغفار وظیفه ده. زما عزتمندو، په دې ویډیو کې به زه تاسو ته یو د استغفار وظیفه ذکر کوم او یو به د استغفار ختم ذکر کوم. زما عزتمندو، په دنیا کې یو کار هم داسې نشته مگر الله رب العزت د دې استغفار په برکت سره کوي. زما عزتمندو، استغفار زمونږ دپاره دنیا او آخرت د دواړو دپاره ډیر فایده‌مند دی. الله تعالی په قرآن مجید کې هم د استغفار فایدې بیان کړي دي. زما عزتمندو، سورة نوح کې حضرت نوح علیه السلام خپل قوم ته وایي چې ای زما قومه، تاسو استغفار ووایئ، الله تعالی به تاسو ته ګناهونه معاف کړي. الله تعالی به تاسو باندې په شیبو شیبو باران راووري. الله تعالی به تاسو له مال درکړي، اولاد به درکړي. الله تعالی به تاسو ته باغونه درکړي. الله تعالی به تاسو ته بنگلې درکړي. الله تعالی به تاسو ته نهرونه درکړي. سورة نوح آیات نمبر 12 پورې زما عزتمندو دا آیاتونه دي. یعنی زما عزتمندو، آیات نمبر 10 11 12 سورة نوح. دا قرانګه زما عزتمندو، په حدیثو کې هم د استغفار ډیر زیات فضیلت راغلی دی. زما عزتمندو، بل د دین اهم فضیلت به بل کم یوي چې نبی علیه السلام فرمایي چې زه روزانه 100 پیرې استغفار وایم. نو نبی علیه السلام به هم د استغفار پابندي کوله او خپل امت ته هم د دې تعلیم ورکړی دی. اوس زما عزتمندو، استغفار دی له نه وایي چې مونږه خالی په خوله باندې استغفر الله استغفر الله ووایو یا مونږه لاسونه غوږونو ته یوسو، نه بلکې زما عزتمندو، مونږه په خوله باندې استغفار وایو چې مونږه په زړه کې دا پخه اراده وکړو چې آینده دپاره به زه بیا دا ګناه نه کوم او الله تعالی ته توبه تایب شو، یعنی د زړه په صدق سره زما عزتمندو دیتا استغفار ویلی شي. حدیث شریف کې راځي چې التائب من الذنب کمن لا ذنب له، چې څوک د ګناه نه توبه وباسي هغه داسې شي لکه چې ګناه اډو کړی نه وي. زما عزتمندو، په دې ویډیو کې زه تاسو ته د استغفار کولو د دې وظیفې 2 طریقې زه تاسو ته ښیم. که چېرې ستاسو اولاد نه وي یا مو نرینه اولاد نه وي، هغه وروڼه او خویندې چې د ډېرې زمانې نه د هغوی اولاد نشته، هغوی شڼډ دي، علاج مو کړي وي یا مو علاج نه وي کړي، زما عزتمندو، هغه ناامیده رور او خور دپاره چې هغوی په علاج کولو باندې ستړي شوي وي او الله تعالی ورته اولاد نعمت نه وي ورکړي. نو زما عزتمندو، که چېرې ډاکټرانو تاسو ته هم جواب درکړي وي چې ستا اولاد نه کېږي، بیا هم تاسو دا وظیفه وکئ. انشاءالله تعالی د استغفار دومره برکت دی چې الله تعالی به تاسو ته د اولاد نعمت درکړي. ځکه چې په قرآن کې ذکر شوي دی چې تاسو استغفار ووایئ، الله تعالی به تاسو ته مال او اولاد درکړي. نو زما عزتمندو، په دوايانو په ډاکټرانو باندې اعتماد مه کوئ، دا وظیفه صحیح طریقې سره وکئ. انشاءالله تعالی الله تعالی به تاسو ته ضرور به ضرور اولاد درکړي. یا زما عزتمندو، چا د نه پیسې نیولې وي، څوک در باندې ظلم او زیاتې کوي، یا یو کس د بهر تللو پلان یې جوړ کړی دی، طریقه یې جوړه کړې ده، خو د بهر تلو دپاره څه وس یې نشته، طاقت یې نشته، یا کاروبار دی بند دی، کاروبار نه چلیږي، یا مقدمه وي، داسې رور او خور چې په مقدمه کې راګیر وي،
نو د مقدمې د خلاصي د پاره تاسو هم دا وظیفه کولی شئ. یا زما عزتمندو تاسو باندې قرض وي او ډیر زیات وي، د دې نه علاوه د هر قسمه مسایلو د پاره تاسو دا وظیفه کولی شئ. زما عزتمندو مونږ ته خو اسیم پکار دي چې روزانه سل پیره استغفار وایو، خو به هر حال زما عزتمندو یو وظیفه ز تاسو ته ذکر کومه. کله چې تاسو دا وظیفه وکړئ الله تعالی به مال اولاد کې برکت واچي، الله تعالی به درکړي، الله تعالی مو پریشانه ختم کی، قرضونه به ختم شي، او د هر قسمه مسایلو د پاره دا ډیره بهترین او مجربه وظیفه ده. طریقې دا د زما عزتمندو تاسو به تسبیح راواله یا به کاونټر راواله او اول به 3 پیره درود شریف وایي او بیا به 1100 مرتبه 1100 مرتبه 1100 پیره تاسو به وایي استغفر الله من كل ذنب واتوب الیه، استغفر الله من كل ذنب واتوب الیه. یا زما عزتمندو دا تفصیلی تاسو ته استغفار نه درځي نو مختصرم تاسو ویلی شئ استغفر الله استغفر الله استغفر الله، او بیا به 3 پیره درود شریف وایي او بیا به د الله تعالی په دربار کې لاس پورته کوي او دعا بو کوي پاجوزه سره. زما عزتمندو دا عمل به تاسو ورځو پورې جاری وساتئ. دویمه وظیفه زما عزتمندو چې دا ختم هم دی، د استغفار ختم ورته ویلی شي. د دې ختم په برکت په ان شاء الله تعالی ناممکنه کار ستاسو ممکن شي، ناممکنه حاجتونه به الله تعالی پوره کړي. زما عزتمندو دا وظیفه به تاسو سلوي خرز جاری ساتئ او استغفار به دې طریقې سره وایي استغفر الله من كل ذنب واتوب الیه. یا چاله دا نه ورځي نو مختصر دام ویل شي استغفر الله استغفر الله. 3125 پیره به تاسو دا وایي روزانه. 3125 پیره به تاسو دا استغفار روزانه وایي او سلويخت ورځو پورې ان شاء الله تعالی د دې په برکت سره الله تعالی ستاسو ناممکنه حاجتونه پوره کړي، هر قسمه ضرورتونه هم الله تعالی تر سره کړي. زما عزتمند مخ کې نستاسو شک او د یو کار په باره کې چیرې دا کار بوشي کو نشي، خو چې کله مدعا وظیفه شروع کا یا دا ختم مشورو کو نو پورا په یقین سره چې الله رب العزت په خامخا زما دا کار کوي، دا وظیفه وکړي. زما عزتمندو ما تاسو ته یو وظیفه ذکر کا او یو ختم می تاسو ته ذکر کو. وظیفه دادا چې ورځې به تاسو روزانه په مخه 1100 پیره استغفر الله استغفر الله وایي او ختم داده چې سلويخت ورځو پورې به تاسو 3125 پیره به تاسو استغفر الله یا استغفر الله من كل ذنب واتوب الیه به تاسو وایي. نو زما عزتمندو په اخره کې ما تاسو ته دوباره بیا ذکر کړه، ما وی چې تاسو په دې باندې پورا پوه شئ. زما عزتمندو ډیر بهترین مجرب عمل دی، د قرآن او حدیثونو ثابت دی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خبره دا عمل کړی دی. ضرور تاسو د خپل مشکلات او حاجات د لپاره دا عمل وکړئ. دین علاوه زما عزتمندو تاسو نقوش یا تعویذونه پکار وي، د اولاد د لپاره کور کې جنگ جګړې وي، کاروبار نه چلیږي یا بل څه د لپاره جنات و غیره د لپاره تاسو نقش یا تعویذ پکار وي. د دې چینل په ډسکرپشن کې ما تاسو ته واتس اپ نمبر درکړی، پای باندې ما سره رابطه وکړئ. ان شاء الله تعالی زب تاسو سره رابطه وکم او چې کوم نقش او تعویذ به زب تاسو ته درولېږم، ملاویږم به تاسو سره بلې ویډیو کې بلې وظیفې سره. تر هغه وخت پورې ماته اجازه راکړئ. د لوی الله پامان.